د کانونو پټرولیم وزارت هیواد کې د څلورو نوو نفتي حوزو د کشف خبر ورکوي. د دغه وزارت د ویان په خبره د هیواد په څو شمالي ولایتونو، افغان، تاجک او هرات لویدیځ کې د نفتو حوزې او د هلمند جنوب او د هیواد سویل ختیځ کې د نفتو حوزې د دغه وزارت له لورې سروې شوې، چې ټاکل شوی راتلونکي کال کې د بودیجې له تصویب وروسته د استخراج عملي چارې پیل شي. چار حوزې نفتي بر فعلاً کې سروې تثبیت شوه در کشور داریم. حوزه افغان تاجک است که اون در شمال کشور در ولایت های تخار، قندوز و مزار شریف و بخشی از سمنگان واقعیت دارد. حوزه نفتی کتواز که در ولایت های پکتیا و پکتیکا و خوست واقعیت دارد. البته این حوزه در بودجه مالی سال آینده انشاءالله در نظر گرفته شده است. امیدواریم که منظور شود. لبل لوري دغه وزارت ویان وایي ټاکل شوی د روان میلادي کال تر پایه د امو سین نفتي حوزو په بیلابیلو برخو کې درویش نوې ساګانې وکیندل او فعال شي، چې هیواد کې به د نفتو د استخراج کچه 3000 ټنو ته لوړه شي. تر پایه 2024 داریم وی است کې 23 حلقه چا در نقاط مختلف حوزه امو دریا حفاري و فعال شول تا باشد سطح استخراج ما از 2000 الی 3000 تن برسد. د کانونو پټرولیم وزارت د مسلینو په خبره اوس مهال د امو سین له حوزو څخه استخراج شوي اومن نفت هیواد کې د 14 خصوصي فابریکو له لوري په کور دننه پروسس او بازار ته وړاندې کیږي.